جوسی شمالی وزیرستان په جرګه کې د کدی خدری او زړکی قبیلو ملکانو او مشرانو سره په سیمه ایز امن استحکام او ټولنیز اقتصادي پرمختګ باندې خبرې اترې کړې. د جنوبی وزیرستان په میرالی تحصیل کې د ای پی او مداخلو قبیلو ترمنځ د ځمکې د شخړې د سوله ایز حل لپاره د ځایي بریګیډ کمانډر په مشرۍ کې جرګه شوې ده. د دواړو قومونو مشرانو د شخړې د هواري لپاره د هڅو ملاتړ کړی. جنوبی وزیرستان په سروکی تحصیل کې ځایي بریګیډ کمانډر د شنګۍ ملک شاهي او نظرخیلو قومونو له مشرانو سره د سیمې د پرمختګ او سوکالۍ او د ورپېښو ستونزو د هواري لپاره پر ځانګړو اقداماتو خبرې اترې کړي. د جنوبی وزیرستان سره روغه سیمه کې د سیکورټي فورسز لخوا جوړ شوي روزنیز ورکشاپ کې استادانو ته د علم مؤثر رسولو لپاره تربیت ورکړل شوې. د مومندو ضلع په لرې پرته سیمه جنوبي کې د فرنټیر کورنر په همکاري جوړ شوي وړیا طبي کیمپ کې د 650 څخه زیاتو ناروغانو ته وړیا طبي سهولتونه ورکړل شوي.